دم یو ستار هم څنګه دا نور ستاران دي ځان د ستاران وای کله ستار ستار ال ستار کیږي یغي مخکې کامیابی زه ځان د ستار نه ما ته خلک ستاران وای ستا په ملیونز کې ویوز راځي نو آیا د دینه تاسو سم مالی فائدہ شته سم مالی مرسته سره کیږي نه سم نشته نن سبا ار سړی ډیپریشن شکار دی کنه ار سړی ډیپریشن ار سړی نن سبا تا ته خپت ټینشن مار موږ د شه راغلو یا غ سره غیو خواندې او دغه شنو داس دغه زریه نور سره زریه واین سکیم تاسو کار کړی ساکتی سره بالکل هغه سره مې واین سکیم کار کړی بیسا خان دي سره بالکل کار مې کړی دغه سره ریسپانس راغی دغه ډیر خراب او هغه په وجه ډیر خلکو پیژندل تاسو اکثر داسې ویډیوګانو کې راځي چې هغه لږ متنازع شانتي کنه او خلک تاسو مقصد چې کوم دی هغه انټرټینمنت دی نو دا تاسو خلک پکې داسې راولي کنه تاسو خپل شوق ته چې داسې ویډیوګان کوي نه نن سبا ار سړی ډیپریشن شکار دی کنه ار سړی ډیپریشن ار سړی نن سبا تا ته خپت ټینشن مار موږ داسې شی راولو یا هغه سره غیو خواندې او دغه شنو داس دغه ذریعہ نور سره ذریعہ نشته مخکې ورځو کې د فیضان حوالی سره تاسو یو ویډیو کړی و نو هغه کیسه نه حقیقت بس هغه زمونږ روغه شوې ده کی کیسه ختمه شوې ده ختمه شوې زه شکر دی بس مونږ هم دغه تاسو مې چیرې دی په سکرین باندې راشي او زمونږ سره دغه روغه وشي مونږ هم دغه غوښتل چې دا خبره خښی نو خه خبره ده نه بس هغه 70 قاسي چینل والا خو دې عزت کی سونه مشانو هغه مال ډیر عزت را کو سوشل میډیا والا هغه ځان سره دفتر کې کینول مټول بس خبره هلکه خبره کیسه ختمه کړه بل تاسو د دین علاوه تاسو د سونګ باندې لپ سینګ هم غوې پرفارمنس هم کوي نو دا هم تاسو شوق ته کنه دا تاسو چا د پاره کوي نه ودا زما شوق دی شوق دا دی زه زم یو ستار هم څنګه د نور ستاران دي ځان د ستاران وای یو ستار ال ستار کیږي یغي مخکې کامیابی زه ځان د ستار نه ما ته خلک ستاران وای ستا په ملیونز کې ویوز راځي نو آیا د دې نه تاسو سم مالی فائدہ شته سم مالی مرسته سره کیږي نه سم نشته بس دا زما بس ذاتی ماده ډیر خلکو یې پیج منه ټیس کزو تم زه پیج نه منه ټیس کو بس کله ماده ضرورت شه زه پیج منه ټیس کو نه نو دا تاسو نه غنې چې کله د یو هیرو یا د یو سټار یو د یو انټرټین اوروجی کله چې هغه په هیرو یې په اوروج کې نو هغه ټیم هغه خپل ځانو نه پیژني خو چې کله هغه باندې زوال شي هغه خراب شي مریض شي بیمار شي نو بیا غسر سو کوم هیلپ نه کوي دا نه غل چې ستا اوس دا وخت اوس ځانو پیژني نه بالکل سر جی خبر خو دې منم کنه زپ هغه اکټرانو کې نه ما غو مخکم ډیر انټرویو کې ځای اکټرانو کې چرم نشم راتل ډیر اکټرانی هغه د سو پیسو د پاره خپل ځان خرڅ کې ځان زمير خرڅ کې ځان هغه باندې نشم کېدل او تا تم پته بل تم پته نو بس هغه ذریعہ ځان نشم کېدل ټارګټ باندې نه تاسو خبره د مونټایزیشن وکړه کنه نو زم چې اوس تاسو ځل له سیوینګو کې اوس ځل له بچتو کې دا به بیا وروسته په کار راځي بالکل ان شاء الله بابر سے بتایلی یونایټس مټ بالکل سر تاسو څنګه غواړی هغه شان بکی ان شاء الله یو سورج کې زما پیج یا دو میاشتو کې درې میاشتو کې سلون میاشتو کې ان شاء الله زما پیج مونټایز شي چې کوم خلکو تاسو سره په ویډیوګان کې تاسو غي سرکار کوي هغه تاسو سره پیمنٹ کوي بالکل لا کوي زه هر چا سره کار کوم نو سونه میډیا دی وکی ما زه سپورټ کړم زه پرموټ کړم زه ټول میډیا شکریا ده واین سکیم تاسو کار کړی ساکتی سره بالکل هغه سره مې واین سکیم کار کړی بیسا خان دي سره بالکل کار مې کړی دا هغه سره ریسپانس راغی دا هغه ډیر خراب او هغه په وجه ډیر خلکو پیژندل ها جی ډیر زیاته مهرباني ګران کتونکو دا و زمونږ د پښتنو شاروخ خان چې تاسو په مخونو باندې خندار اولی تاسو انټرټین کړي څنګه چې ما تاسو ته ووي موږ د دینه پښتنې هم وکړي اکثر د دې ویډیوګانې متنازع هم وي خو تاسو د خوشحالو لپاره او تاسو د انټرټینمنټ لپاره ډیر زیاته مننه کتونکو چرته چومې ښاد او آباد اوسئ د لوی الله پامان